ډیره مننه کور ودان احمد صاحب. دلته رئیس جمهور بې وسه دی، نه توانېږي یا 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 ستاسو هغه وړاندې خبره چې ټیم ورسره نشته، مشاور ورسره نشته، چې دغه اصلاحات چې دی راولي دی باید تعقیب شي. مثلا قضایي خواخوږي صاحب ویل که دا هېڅ تعقیب نه شو، دغسې پاتې شوې. اصلاحات چې راځي دفاع وزارت پورې محدود نه وي، پر استخباراتو کار وسي، پر کورنیو چارو وزارت کار وسي، پر سیستمونو کار وسي. دغه کار د ده په وس پوره نه دی او که یې نه کوي بیا م په ټوکو را وړم، خو معرم حقیقت د ملک ده. اول خو د ملک تاداب د قدرت سره د چاپلوسو حلقه ده. دویم نکته یې دا ده چې ډیرتر خلک هماسې چې قهرمان صاحب هم اشاره وکړه خپل منافع سنجي. دلته تار وزیر نه پوښتنه هم که امکانات ورسره شته، معرم هغه امکانات ځان دپاره استعمالوي یا دا چې ملک دپاره استعمالوي. بل دا ده، زه دا اوسنۍ نکتې باندې درته چی کوم، وزیر مالیه حکیمی مخامخ در رئیس جمهور چاپلوس‌ترین نفر بده رئیس جمهوری. حالا اصل که چا تا کار که زیده تم ده تلویزیون دویم آقا زاخلوال هم ده دوچه دا پا ده چورت که دید کرزی سه پیدایت چرا کم رئیس جمهوری ترتیبو نیسی. حتما سب عین چورت ده دسه نده چه نده مرم مخامخی چاپلوس‌ترین اشخاص دیورده. دقیق خلق اول خود دا باز د قدرت دیر جالب را غلای در سلویق کالو که دا به قهرمان سب را سرو دیر مختلف احل قونه اوز دیسیش چای دی قدرت دا افغانستان نا جور سای چه مجبور پا مواطنی زوی ویم هر دا اوز دلم بگیر که دا ملک چلو لیسی دیسی دا منطق خبره او دا ندن دا بگراوند خبره او دا بل ندن مجبور وطنی ویم خو وطنی سوی دا تا کار مخی دو اشاره او کرا پا دکرین بانده تا خودش ساده شی که جوڑا و رفان دیو که ملک شریک دا، که گت شریک دا، که حیثیت شریک دا، که جوان شریک دا. دلتا خود آقا کچه که من جوان شریک دا کنه، دلتا خود هوا که من شریک دا، دلتا خود بچه و جوان نم. اگر چی بازه خود بدا چرتون و ای چیزا اولادونم هم خود دی ملک دا پاره نیدی. ما هم خود که دی که خپل اولاد باندې سړی زړه سوځي، خو د بل چا اولاد باندې خو یو لس فیصد خو زړه سوځي. دلته خو دام نشته کنه ګوري. دلته درې ډېر ساده ایواز د درې سوه کمیسیونو درې کمیسیونه غواړي. یو اقتصادي کمیسیون غواړي چې دروازه یې خلاصه وي، چې ورور دغه افغان تاجر هم ننوتلی اوسي، ورته وایي ورور زه دغلته فابریکه جوړوم، دغه وزیر بل دا مخکې له جوړولو نه لاشکه رشوت غواړي. دا م دا نوره دنیا کې هم ده، پرېږدي دي چې اول پیسې پیدا کړي، زه هم لاسو ملکو کې تجارت کوم، اول دې پیسې پرېږدي چې جوړ کړي، بیا لاشکه رشوت اخلي. اما پاکستان کې دا د کرزی صاحب وو په هماغه حالتو کې ما پیسې ګټل، چاته مې سلام علي سلام هم ولا کړی، چې بلې بلا کې مې کوم جنرال ملنال ته هم ترتیب کړي چې پیسې به مې پیدا کړي، بیا به یا به بقیر ورته کوم یا ته بیا به رشوت دې ملک کې. خو مخکې له دې نه شته او کارو کې خلک دشکه رشوت اخلي که نه. بل دروازه خارجي دولتوب هم مو ګوره، یو ساده خارجي راوړه نه، ماته هم خلک وایي د امریکایانو دا څه کوي دفترو کې دې ساتلي دي. د امریکایان ډېر زرتان ننوتلی شي یو دفتر د افغان نه، تاجر نه افغان دی. یو خو اقتصادي کمیته ده چې زر ژوند وخوځي، ګوره دا تاجر و دوکاندار ده، وطن پرسته خلک دي. ته به ډېر ورباندې بد یو څوک چې خپل ژوند هم همدې په قمار وهي، خپل پیسو هم په قمار وهي. او پیسې زه درته واضح درکوم، ډېر خلک دي چې دا پیسې پیدا کړه دونه نه ډارن شي، زرتره هم هغه تښتي. دویم یو ساده کمیسیون کار لري چې د دفاع مقرریانه دی او د اوچتو څوکیو مقرریانه دی په ګډو سالی صاحب راوسته که نه هغسې یو کوسه دغسې یو شی جوړ کړه. مقصد مې دا نه ده چې ته خپل سړی ولېږې، خپله دې راسه. همدا کرزی صاحب وایي زه وطن پرست یم، رای وړه ما چوکۍ ته. همدا اول ردیف د دې ملک راوړه، ټولې کښېنوه، راوړه پکې هر یوې چې پیشنهاد اچوي ډلې کې وسنجوه، وګوره ښه ترین یې کوم څوک ده. ګوره دلته دا ملک نه په تاجکه لېږي، نه په پښتونه لېږي، نه په هزارت لېږي. اول ما د لوګر مثال ولې درته درک، دلته ډېر چیغې وایي که نه. دا هزارګان به فکر کوي مثلا د هغه دایکوندي کې چې والله دا پکتیا او خوست دا به څه اوښکه څه میلې ته لاړ شه دا ما منطقو ته تا
ته دا دایمه ولسوالۍ ته لاړ سه، دغه والي د ناست نه تمام ورځ په فیسبوکو کې ځان چشي کوي، یو څو قران هم چې هغه لوګر بازار مازار کې پاتې وي په جب کې وایي چې نوشي جانې نظر په دې نورو باندې به هلته بیا کم ده په دې ولایت کې سړی زغم بې سوځي. دغه مادغې ولسوالۍ ته ته همدغه چې نه د سړک نه ووځه که تا امنیت درلود د چی نه کیا ته وایې تبې د ډاکټر صاحب عبدالله له خولې نه مې واورېده که نه د چی نه څه ویلې مې چې چی بود څه ودلېږه چې ډېر ضعیفانه حمله وه بزدلانه بزدلانه وروره کله د چی نه دا یې ما خو ډېر تا د امریکایي مکتبو د چی کې به هم تېر کړي وي پاکستانو دې کښې مونږ به ادبیات هم نه دي لوستلي بیا مو بزنس لوستلي دي دغه خلک راځي په رڼا ورځ کښې تا په اردو کښې نه ووځي دا بزدلانه ده د چی نه دا هم وګوره یو بل شی هم د سایکالوژي له ده راکړه ته ولایتونه دي په چور روان ادارې دی په رشوت و په فساد روان پارلمان دی له فساد ډک اداره دی په دې باندې دا خلک په څه رقم باندې که پاکستانی دا که ایرانی دا که بل دا د چینه د جذبول زمینه خو ورته ډېره اسانه ده که نه یوازې خو د یعنې سیستم کښې کافي عیب شته که هر څوک غواړي راځي مادم عیب ګورې شریک دی ملکی که نه خو دا کرزی صاحب دا کرزی صاحب داسې خوب ویني دا فکر کوي چې دا یو څو جملې ووایي د شپې به دا ټول ملک پاڅېږي دې باندې به یو تاج د سلطنت کېدي که نه ریاست جمهوري خو دیارلس کاله نه ډېر تر په ډېر کم دنیا کښې سړی تېروي هغه یې خو لیدلي دي د چې دا داسې نه شي کېدلی چې ورور ما قدرت تېر کړی زه بېرته یو حیثیت دپاره د دې ملک دپاره کار کوم